السلام علیکم. سانګړای کې موجود یم موضوع کې، او دا ځوانان لګیا دي شورګرو کې مزغلې کړلې. شورګر یاړ یا غره سره غرمه ده 12 بجو ټایم دی، دوخه خوشحاله لګیا دي. زمیندار دي محنت کوي، ټول کاله غریبانان محنت وکړي که نه فصل لپاره. دا ګوره دو دا ډېره ښه شورګره ده، دا مشهور فصل کوي پورې مخامخ دغه میرګزي دي، او د پر سایډ ته دا مرجو کاڼې دي. دغلته هم دې بوټ کې پورې دغه هم لګیا دي، محنت شروع دی او فصل والا تیاری. اوبه مو به تر اړو لې شور کرو ته ډېره مزه را لکړو نو مای تاسو سره شیر کوم که نه بابا ته وګورئ.